أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ایمو قدرمنو او مشیرونو قشیرونو خیاندو دو مختصر ونی کیو میسج کوما زکه چې لکا ډیرو خلکو مو ته میسجو کو چې کنی وا ویډیو جوړه کا چې کنی را دو خالق چې جی نمنی کیجی آخ کسی یوبل کسی او لکاړه نه صبر یو دو بیموری منینا نو میربونی دی وی هغه خلکو ته چې په کورونو نوستی او بل د کوم خلک چې یو بل کسی لکه رشتېدارانې دي چې موږ زړه سرونه دي دا خپل رشتېدارانو مو دا نه چې کړي موږ ورباندې رتنګو یا ورسره موږ نه لاګي دا خو موږ ډریږو پوره یې دي چې موږ دا یایو چې مو ته ونه لګي یا غنا و یای مونا هغه ته ونه لګي ځکه چې که دا بیموري یو ځل کور ته دننه تلله نو غټ کور وایي نو مهربانی وکړئ او دا یې مویې طرفه دی او د مو د هغو ملګرو او خویندو او هغه نه یې لوسه دی چې پلیز یو بل کره ماسئ مهربانی وکړئ چې ماسئ ځکه چې هسپتالونه یې مړو نه ډاک شو جوماتونه یې مړو نه ډاک شو او رستوی دا زیوتیجی دو بیموری نو کدی علای طرف دو ازو بی علا دی وچت کی او کدی انسانی طرف وی خودی دی آغا انسانو وی چی چا دو مراج جو کرده ده او بار بار توسی تا لکه حکومتونا دکتران ارپوتونا باندی دمرا غر غر تو ونو نوشو نو توسی دغی نی برا کوله چی کنی دمرا غر تو ون کیجی نو دیکی بسوی نو مهربانی وکړئ چې په خپلو کورونو کې وي په خپل مونځونه صحیح کړئ که مونځونه نه دي سي خپلې سبقې صحیح کړئ او که ډېر ډمو کېږي نو یو بل سره په ټلیفون خبرې وکړئ په واتساپ خبرې وکړئ ځکه چې که لایټ لګوئ په لایټ یو بل سره خبرې کوی شئ نو مهربانی وکړئ چې یو بل کره تلل روتلل پرېږدئ چې تر څو پورې دو بیموري لوړه نه وي ځکه چې موږ دو ډېر سخت وخت تېرو ډېر سخت وخت تېرو ځکه چې په ډور او آر سړي پړکې غام دی چې خدایه دته نه وي چې مو ته تنه ونه لګي او بیمور سړي ته خو آس هېڅ طره ده که چا سیلوس میلو وکړو نو هغې چې خدای جوړې مو ته تنه ولګي ده کله یې دوزې ګریږي کله یې پېزه ګریږي او کله یې کومې ګریږي جوړې مو ته تنه ولګي ده لله او بیا به افسوس پو کوی زه د انګلینډ کې خلکو ته هم کپه کړي دي بیا به افسوس کوی خو وخت به در باندې تیر وي والا یې درته ما لګوه ځکه چې دې کې حالات ته ډېر خراب نه جنوزو چونس دیر کوي نه یې کفن چونس دیر کوي او نه یې شخوانی چونس دیر کوي او دا ګوره ټرو خبرې دي چې هر چا مړی شوی دی نو ګوډاګونو په سرور کسه شخ کړی دی لږ باندې و ډور شي لجبونی که زون کی انسانیات پوچه وی پوش وی زون نه ڈیپریس وی استی پوش وی نو زکر توسته دو ویڈیو مو کرلا چه زکر چه آر سڑه ای چه نا دیکی ایس نشتا سشتا ده او امو نه آغا مشیرون وورو چه چه آغه بی آغا سی با پیدو نشی و اللہ تعالی دی او بخی که شزی دی او کسری دی اللہ تعالی دی طول او بخی نو زکه تاسو ته زه دو خبره کوم چې مهربانی به مو دوی زکه چې دې کې مو ته عثمانګل دا ټلیفون کړی شناوس کړی اجیت خون کړی او وایس او پښتون والا چې مهربانی وکړه چې ته ویډیو اچه مطلب ته موږ په راخره یوه ویډیو بلا وکړه او دو ویډیو زه تاسو ته ریکویست کوم زه تاسو ته سوال کوم او که مونږه سره غلطی شوې زه تاسو نه مو پیغورم چې مهربانی به مو وی چې یو بل کتل وروتل ما کوي خپل کورونو کې بند شئ په خپلو بچو په خپلو مشیرانو او په خپلو ځوان باندې ترس وکړئ ځکه که ته ډېر تکړه وي ځکه چې نن سبا قصبه یې مور نه وځي زه د هغه نه ډرېږم ګوره واورې صحیح خبره ته کوم چې دې بار نه مې نستري ما په زوی کې به توقات وي خو په موقع نشته دی نو د موږ د سلو بیمورۍ وډاک یو نو که سبا ته تاسې نه بیا مور پلور لوړو یا بچي دغسې لوړو بیا به ډېر ارمانونه کوي بیا به یې چې کچرې موږ دا خبره منلی وی نو شاپ وا نو مهربانی به مو دا وي چې په خپل کورونو کې کینئ په مور پلور تاسو کې په خپلو بچیو تاسو کې او بار هسې په زول مه ګرځئ بې ضرورته به ضرورت پوره کړه ډایرکت کور ته راشه ګپونو ته مه ځئ چې هغه
کوټو کې کېنی او غپونه او شپونه او اره لي خبرې کوي کنه نو ایمو تر په بوتو ستګوري پېسته او که ایمونه سغلتی شي په دې خبرو کې نو زه نه مو پیغورم او بس الله تعالی دی هغه او بخې چې کوم را شوی دی او بس خدای توسته خیر پېښ کې خدای ته روغ ستي دیر کا پوښوي او الله تعالی دی که څوک بیمار شوی بیمارونه خدای دی هغه نه بیمارې او چې کی او بس کای موږ په دوه کې ژوند امين پسې وکې او بس دو ویډیو می ته وڑاونی چوکا او بس الله تعالی تو ستروخ سیا دیر کی مو تر پټی دی دو سلام او پالا می سپور دیه.